اول خو ټولو مسلمانانو ته چې دی ډیر زیات مبارک شه د دې مبارک میاشتې او دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتونه یوه سنت طریقه ده. کله چې رمضان مبارک رالی نو هغه به خپلو ملګرو ته د دې مبارکي ویله. او دویمه خبره دا ده چې د دې میاشتې استقبال چې دی هغه په پاک زړه سره وکړي. زموږ په دې زړونو کې چې کوم خیری دی خپلو ورونو ته باید دغه خیری ختم کو او د زړه نه حسد او کینه او د یو مسلمان سره چې دی دشمني هغه د زړونو نه وباسو او د دې میاشتې استقبال چې دی په پاک زړه سره وکړو، په خوشحالۍ سره او یو بل ته چې دی زیری ورکو تر څو الله سبحانه وتعالی زموږ نه د عبادتونه قبول کړي او د دې روجې چې دی پوره ثمره چې دی هغه موږ ته راکړي او زموږ څټونه چې دی هغه د اور نه ازاد کړي. د الله سبحانه وتعالی نه دعا کومه چې موږ ټولو ته توفیق راکړي